نن راغلی یو سړی ډېر ودان صاحب پرون غره کې و نن راغلی یو سړی تر دې ښار را رسېدلی یو سړی پرون غره کې و نن راغلی یو سړی تر دې ښار را رسېدلی یو سړی په ظاهره په سلګونو تور دی په باطن کې سپین سپېڅلی یو سړی په ظاهره په سلګونو تورو تور دی په باطن کې سپین سپېڅلی یو سړی تازه دمې له تروږمیو راوتلی انوسه تازه دمې له تروږمیو راوتلی بیړني حالت کې خپله یو سړی ګوندې وباسي کښتۍ له دې حالته ګوندې وباسي کښتۍ له دې حالته ګردابو کې لوبېدلی یو سړی ځینې وایي چې په ډکه باندې لاړ شه سر خوړلی سر چیچلی یو سړی داسې نه ده د یو نوي پښتون ټټر دی خوشحال په څېر منلی یو سړی زه دې هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه زه دې هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګی کړې محمودي صاحب څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګی کړې ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګی کړې ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه ځای بدل کا خو خبره بدلومه ځای بدل کا خو خبره بدلومه که تر تخته پورې لار وه تر دار وه ځای بدل کا خو خبره بدلومه که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه سیاست خو د سرونو سپیر او پلور دی خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه سیاست خو د سرونو پیر او پلور دی خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه سیاست تاریخ د تور بازار روپۍ ده خو دا توره سکه هم د سور بازار وه سیاست تاریخ د تور بازار روپۍ ده خو دا توره سکه هم د سور بازار وه ستا له مخه هوا نیم پلو کړ پورته محمودي صاحب ستا له مخه هوا نیم پلو کړ پورته که سپوږمۍ نیمه وتلې له مدار وه ستا له مخه هوا نیم پلو کړ پورته که سپوږمۍ نیمه وتلې له مدار وه چې مولاله دې د قوم چاندکې ورکړه چې مولاله دې د قوم چاندکې ورکړه ستا لکۍ او چا پلورلې په ټاټا خیر جنگي سردار په دوسۍ زمونږ موړ شوی نه دی بیا یې د چا انعامي توره سره تر څنګ ښکاري خپلو بلا مو د خولې واخلمه لږ صبر وکئ اسماعیل صاحب خپلو بلا مو د خولې واخلمه لږ صبر وکئ مخې سره مو د پتلون وژغنې لنګ ښکاري خپلو بلا مو د خولې واخلمه لږ صبر وکئ مخې سره مو د پتلون وژغنې لنګ ښکاري مونږ نه چې کله سپي غوږ وړی دی نو غوږ نه ګورو مونږ نه چې کله سپي غوږ وړی دی نو غوږ نه ګورو ورپسې ځغلو که هر څوک په منډه چاک ښکاري د خوتلونو ماښامونه د هغو نصیب شه مونږ ته خو ترخې هم د دې وطن لونګ ښکاري د خوتلونو ماښامونه د هغو نصیب شه مونږ ته خو ترخې هم د دې وطن لونګ ښکاري دا خو بولۍ روانه کړې د یوسف په حسن د سرخار د نور په دې